هغه 11 تکړه لوبغاړي چې په نړیوال جام کې ونه ځلیدل. سلام امینه خوږو کتونکو، وخت مو بخیر، ستړي مه شئ. د 2019 کرکټ نړیوال جام اتلولۍ له زړه بوږنونکې سیالۍ وروسته انګلستان لوبډلې وګټله. په نړیوال جام کې ځینې مشهور او تکړه لوبغاړي چې ډېره تمه ترې کېدله د اټکل سره سم ونه ځلیدل، چې د افغان ملي لوبډلې راشد خان یې هم یوه بېلګه لیدلی شو. لومړی فخر زمان او مارټن ګوپټل. په نړیوال جام کې فخر زمان د پاکستان او مارټن ګوپټل د نیوزیلند لوبډلې د اوپنر توپوهونکو لوبغاړو څخه و. کله یوې مخې فخر زمان د پاکستان لوبډلې لپاره په 2018 کال چیمپیونز ټرافي په لوبې کې اتل ثابت شو، خو له بلې مخې مارټن ګوپټل په 2015 نړیوال جام کې د نیوزیلند لوبډلې لپاره غوره او ریکارډي توپوهونکی ثابت شوی و. په 2019 نړیوال جام کې دواړه اوپنر توپوهونکي ناکام ثابت شول. فخر زمان د نړیوال جام په 8 سیالیو کې په 23 او 25 اوسط سره یوازې 106 منډې جوړې کړې. بلخوا مارټن ګوپټل په 10 سیالیو کې په 16 اوسط سره 106 منډې جوړې کړې، خو مارټن ګوپټل په ډګر ساتنه کې د خپلې لوبډلې سره مرسته وکړه. میډل آرډر یا منځنی توپوهونکي شعیب ملک، ډیویډ میلر او سرفراز احمد. د پاکستان لوبډلې شعیب ملک او سرفراز احمد او د سویلي افریقا لوبډلې ډیویډ میلر چې تجربه کار لوبغاړي دي او ډیره تمه ترې کېدله، په توپخانه کې په بشپړ ډول ناکام ثابت شول. 19 کلن شعیب ملک چې د تجربې په حیث لوبډله کې شامل شوی و، په 3 سیالیو کې یوازې 8 منډې جوړې کړې. نوموړي د نړیوال جام پر مهال د یو ورځنیو سیالیو څخه استعفا هم اعلان کړه. د پاکستان لوبډلې مشر سرفراز احمد چې د لوبډلې په ګټه کې هیڅ کوم رول ونه لوباوه او لوبډل مشرۍ هم د کرکټ بورډ له سختو نیوکو لاندې راغله، په 8 سیالیو کې 143 منډې جوړې کړې. نوموړي زیاتې منډې هغه مهال جوړې کړې چې لوبډلې لا د مخه د نړیوال جام څخه بهر و. د سویلي افریقا لپاره د نړیوال جام یو له ناهیلي کوونکو څخه و چې دوی په توپوهنه کې په بشپړ ډول ناکام شول. د دې یو لامل منځنی تکړه لوبغاړی ډیویډ میلر و. میلر په 6 سیالیو کې یوازې 116 منډې جوړې کړې. الراونډران مارکس ټواینز او ګلین میکسویل. د نړیوال جام په الراونډرانو کې تر ټولو غوره شکیب الحسن او بن سټاکس. په استرالیا 2 تکړه الراونډران په بشپړ ډول ناکام شول. مارکس ټواینز په 8 سیالیو کې په 14.3 اوسط سره یوازې 3 منډې جوړې کړې، ورسره یې 7 ویکټې واخیستې، خو په توپچونه کې اقتصادي ښه ثابت نه شو. د نړیوالو سیالیو یو له غوره لوبډرانو څخه ګلین میکسویل دی چې د آسټرالیا لوبډلې ترې په وروستیو ورونو کې د زیاتو منډو تمه لرله، خو نوموړي په 2.12 اوسط سره په ټولو 10 سیالیو کې 170 منډې جوړې کړې او په توپچونه کې هیڅ کومه ویکټه ترلاسه نه کړه. سوکه توپاچونکي راشد خان او کلدیپ یادو. د نړۍ 2 مشهور سوکه توپاچونکي په نړیوال جام کې هیڅ د پام وړ فعالیت ترسره نه کړ. همدا لامل شو چې راشد خان له 3 مقام څخه 9 او کلدیپ یادو له لومړۍ 10 توپاچونکو څخه بهر شو. راشد خان چې د افغان لوبډلې د توپاچونې ستنه ده، مخالف لوبډله له فشار سره مخ کول او په ویکټ اخیستلو کې ستر رول لري، خو په نړیوال جام کې ښه ونه ځلید. پر نوموړي په یوه لوبه کې د زیاتو منډو ورکولو 110 منډې ریکارډ هم جوړ شو. نوموړي د یوې لوبې په 9.50 سره په 9 سیالیو کې یوازې 7 ویکټې واخیستې. کلدیپ یادو چې د هند لوبډلې غوره سوکه توپاچونکی دی، د اټکل سره سم ونه ځلید، که څه هم نوموړي د پاکستان لوبډلې پر وړاندې په زړه پورې توپاچونه ترسره کړه، خو په 11 کسیزه لوبډلې کې مسلسل ځای ونه موند. نوموړي په 7 سیالیو کې یوازې 6 ویکټې واخیستې. چټک توپاچونکي کګیسو رباډا او حسن علي. د سویلي افریقا لوبډلې ځوان چټک توپاچونکي کګیسو رباډا چې په نړیوال رینکینګ کې لومړی مقام هم ترلاسه کړی، د اټکل سره سم ونه ځلید. نوموړي په 8 سیالیو کې 11 ویکټې واخیستې. د سویلي افریقا لوبډل مشر د رباډا او ځینو نورو لوبغاړو د خراب فعالیت او ټپي کېدو پړه په هند غوره لیګ کې پر لوبېدو واچوله. حسن علي د پاکستان لوبډلې چټک توپاچونکي او د 2018 کال چیمپیونز ټرافي غوره لوبغاړی دی. نوموړي په نړیوال جام کې په 7.15 اکانومي ریټ سره په 4 سیالیو کې یوازې 2 ویکټې واخیستې، چې له کبله یې له 11 کسیزې لوبډلې څخه کېنول شو. مینه او مننه دوستانو چې ویډیو مو سره تر پایه وکته. د لا نورو ښکلو معلوماتو لپاره زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو له الله امان.